زعيم سالارا دي تیر روز کی تاسو کتلیو د طلاق مسله را درې طلاق درلوم حقانی والا ورته لخص حرام ده یو ډمی ته خپل خاون طلاق ورغلا درلوم حقانی والا ورته حرام ده شیخ الاسلام مفتی تقی عثمانی سے پرمیل حرام ده مفتی سید قمر سے پرمیل حرام ده تمام د پوره دنیا مدارس ورته حرام ده التا یو کس اور سواد دا آغا زین تلے و مزدوری دا پارا دا ترپالونو کارے کو سپین رومالے پسر کو میڈیا تکیے ناستو پیس بک پاگی باندے اس دا سعودی نا روان بوستو اسے پاگا مسئلہ دا سعودی نا روان بوستو دیو اینا پیش گئی ماتر اگر خاندان کس پاگا رس چلی پونو کوئل بس دیزی باندے ممنو سعودی حکومت بند کو اگا حنبلیان دیو وابیان ندی خبر ته ویل ویل د دېنه پس چې وکول شي خزه در په حلاله ده ګور زمونږ دی قوم در ټول علما مفتیات مدارس شیوخ پرې خو ده هغه یو تربالونو مولا بس ور بس شو راغه مسله ویل دا ټیک کوي باندې ما خې ګال دې نه ګومان نس کسان راغله عمر سه و ماته ټلیفون کوي بل ځای ول او پر سم مسله در زو مونته راشي راغله لسی ول اس کسان ور سره نور دې سم مسله ده ماته دا یو کس یاد کوي د بیبي ته درې طلاق ور کړی دي نور دې خځه ای بیا درلوم حقانی پتوی را وستا ویل دا ملگیره می درلوم حقانی تا بوتلا غورتو چه حرام ادا مفتی عبدالله شاہ سید دامت برکاتو انتا می بوتلا غورتو حرام ادا بس وسن کیگی ویل دلتی مفتی سید قمر سے ورتو ویل حرام ادا مفتی سبحان اللہ جان سب صدر والا ورتو ویل حرام ادا ویل پدی طول و مدارس و شیوخ و مفتیان و علماء میں وگر زو نور تیل نو بیا اگالک دمامی تزوی اگم دجم نیو فتوی صادق کاغذ باندی لکل روای غستا ویل زمون کلی کی عمری صاحب دے وابی دے اگر تو دری کرخو کلی کلی ویل دیو مجلس دا دری طلاق دا دری نو واقعی کی گی یو واقعی کی گی رجوع کے خبزا بے بیدا لان دی ورطر مسلم شریف دے یو حدیث عربی الفاظ لکلی یعنی تاثور داور کو دا خبر پا دی حدیث کی دا چرا یو مجلس دری طلاق دا دینا پس اگر رجوع کے دیشی دا دری نو واقعی کی گی یو واقعی کی گی مارتے ملگری اول خوز بتا بانی ماں کو تعجب کی گی تا دمر علماء مفتیانو تا ته فتوی مدرسو در لې تا غنه منی په یو کس پسې روانی کې پتن لګي سبقونه ویلیم دي کنه مونږ ته مدرسو ته راځي سبق نشي ورنی مو کې و تختی به دغه ځی سره د دې شیخ جوړ شي نو مونږ ته ظالم مدرسې ته یو ته بهر حال د دې سلیم دی مجبور وو نو مونږ ته د مولي سبلګ ملاو کې چا چې فتوا درکړي دې ملاو کوم ته سپیکر کوم موبایل موبایل سپیکر کوم ماغه مولي سب ته تعارف تور کړی دی ملاو مرتی مولی صاحب تتا سور ور کے دری کر خوکی اور تتا جس پا پختوں کے لکلی دی یعنی تتا سور دا ور کے چھ پتے گا حدیث ندا ثابت دی علان کی حدیث کی دانش درے عوام لدو کے ور کے مور تل درہ حدیث عربی الفاظ در توے ما تبی کی دارا وخ آیا ما تو دی حدیث کی خونش درے خدا ابو داود شریف حدیث کی خوشتر ہے کن اگر جاگی کی خونش درے مور تل پرے دور ابو داود شریف حدیث اگر تا ندے لکلے دل تیری دا مسلم شریف لکلے دے ما تبی کی را وخ آیا تک موبایل بند کو بے ملاو موبایل بند ہے مورتل یو بل طریقہ ہم درخیم یو دو کسان ملتے نہ اور سرک لا مورتل دا بوزر مولی سے بہت خبر ہے حلال و حرام دا یو سڑے پہ زنا کی اخت کی گی وسو مورتل بوئی زر جان سر دی بہت لا مولی سے سر ملاو کڑا مولی سے دفت دا سور کڑی دا عمر غلی بس بو کو بس ما خود لیلو دا مون تمرا و خیا عوام تو دو کور کے عوام پہ زنا کے مبتلا کے اگے تی ول تراکا اخبل کس نے کاغذ واغستو اگے سری کو سیٹ تے گزار کو وسل زبا سنن کو ما چا دفتو نہ دور کڑی سی اس من کم طرف تے لڑ شو خو محترم ہم مس مصیبت دا دے کنا من دے شریعت تے تے واپس نہ یور پسے شریعت تے بان کو من دے خواہشات و غلامان جوڑ شگی من دے سن مل گرے ٹیلی فون کی کنا دا مسلو دم رو اگد کی اگد کی اگد کی تے مطلب دے جے زما دے مرضی مطابق ما دے فتوی را کی مسلہ دے وخی خبر ورزی او ټلیفون کړو ما خبر ډیر وګد کلم اور دل ملګری بیان مکه وغه مسله دی وای زبر ته جواب درک ما ته وینه کنه زتا په هو ما مور ته تمه مو پوهه ته مسله وای زبر دی په هو ما ټلیفون نه ماتره دی رپ یعنی د دې مطلب دا رجی دې مسله دومره وګدې چې زمانه د خپل مرزي مطابق جواب اخلي نو کې عالم او مفتی ته دغه صفته درکی او هغه درته یو څه حلال کې نو په دې خو نه حلال دی ته هغه ته دوکه ور کړی دا محترمو قسم دې په دې معاشره کې مونږ کم طرف باندې روان یار مونږ دین پرې خیره قسم دې مخبل خوښات او سره روان شوی وو